السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذا بالتري بالتري كده نكم بليتونا لجلي دلم دي شاهد سيب در تخيمه جي تخيمه بالتري بليتونا بخبل يميني جي. شاهد سيب السلام عليكم. وعليكم السلام. داني بالتري بليتونا دي دا كاغاز دي دا خاور را او دا سي دا پنير دي او دا بس سيكارا تنجد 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 دا گرم پنير دي دا کاغذ دی ښه دا کاغذ لګي او دا پنیر دا پنیر دا یخ پنیر یو ګرم پنیر کم دی دا کمای نه سو پلاس دی دا دی کاغذ کې پنیر ښه تاسو موږ هم پرې چې په کومه طریقې پنیر دې غاز باندې به ولا یا په دې تاسو ورو لګې سي دا په دې سمور وټګه خو به پورا لیر ساس کې به سکا ولګې یم کې پر کونه ساس دا سي دا شاهد بې دا دې کور تور کوس کې کاول نه بار بار کاول نه کاول نه ني کاول نه ني دا کاول نه ني دا دوس دا شاهد بې دې چل زکول اسان دي ګران یرا چل خو دقیقې په سلو پینځه میاشتې کې دقیقې هولسیل کې چارته ملاوي دا پلیټونو کاغذ دا جیکم کې ملاوي دا باډر ته کم ځنه ملاوي دا جیکم دراوړي باډر دا جیکم دراوړي دا نوی به دا نه راوړو به دا کانډیدل به ته لا اور نه راوړو دا شاید به جیکم کې زما آشنا شته زه پر سکرین نمبر پر طالب یم درکم دې سامان راغلی او مال بل ماته راشه غ پلیټونه سازي زما دوبه آشنا دي صحیح ده دا راته وایا دا دا کاروبار چې شروع کړ په لیټونه راوړي دا کاغذ راوړي دا باندې نټولې چې کوم کې تیاری می دا ویږي دا ګران یارزان څونه روزګار ستاسو دا دا اینده یو پک چې کوم نه په 300 روپۍ دی اتنیم زره باندې او په لیټونه په لیټونه چې یو دانه چې کوم دا 140 روپۍ دی انده کې 160 دانی 160 دانی اوس ورځ زره ورک کبه 22000 دی که 23000 دی خجی به په ستا سیکا دا خجی دا په 100 روپۍ باندې راغلی سیکا کم نه سیکا راته وخا سیکا مونږ دی څه څنګه راځي دا دا غبرتنې ماتي دا غین او باسي دا دی نه ها کوم چې تاسو سکند بیټری نه لګ وی دی ګډه تیار سکند راځي نو وی نه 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 دا پنجاب کې ماتي کې واپس فر تاسو دا د سوا خې چې بیټری والی سکټ یو باسي چې کله نه هغه غو ماتو چې د سي ساده یې نه ماتو ها ها او څه فائدہ شته روزګار کې خپه دا ولې رانګیو که څور خېلې را ده منګه شتای ځدی نه مارو راس خان دي کار لک سخت دی خو لکه کار خو د کیږي سره 15 میشتو کې کار اوس د کیږي خو لکه روسته مسالې به راځي مسالې خو چې د خوده بنده ژوندې یو زنه مبارک نه نه تړلې هر روزګار کې مسالې راځي او به زده کې او به مخ کې مزال کې شاید بيستان نمبر 4 اور کولې شم کو بیټری په کاری ولې دا هغه که 4 سکند بیټری نه په کاری دا زمنګ روړ دي شاید به یونس به د دې نمبر په زدار کم پستین باندې که څوک سره روزګار مشوره کول غواړي خو مشوره ورکې کړه منډه بوله ورکې خو مشوره بوله ضروري مشوره شاید به الله دې ستاسو په روزګار کې ډیر برکت واچي خدای یو خبره پکې بل جامع کړل دا راته وي دا تاسو پکې اکثر دا چارجر اخلي د لیټینو چارج کول لپاره دا سیزه دا تاسو خپل ساس کړي او دا سپیزر والے جوړي کړه سپیزر والے سیاځي دا برزان سازي کې ګران یاره دا کوي 22000 روپۍ باندې جوړيږي 22000 باندې ودا ساس شه دا سو بیټری نه چارج کوي په یو کې دا 59 والا سپور چارج کوي 59 والا لا سپور یو دا ضروري بل تیزاب چې کم دي تیزاب تاسو کوم دی راوړی اوس په بوتل کې ملاوی نه قاجګم نه بوتل هغه نارمل بوتل دا نارمل دی قاجګم نه راوړی تاسو قاجګم نه ژوند دی راوړو به بګې ته وګ غډوړو نو به 1200 برابر او تاسو له بل یو سیزن ساتل ته تاسو په چک کوي چې زور ورکې وب چک کوي ګیچ کم دی ته وخه دا کوي چې په کې پاتې شنو دا ګیچ دی دې ګیچ نه سپته دی چې اسو پوری نو تیزاب دې سو پوری وب دی چې شین نه کی کنه دا تیزاب چې دا سپین کې به دا وبي ها دینې لا وخه به بل څه خبره پاتې نشو
نو بعد نو څه به کې نشته دا دغه روزګار دی یو خبره پاتې شو چې بسم الله وکي ګردي مضبوطی کوي شاید به سره بتاو کې کې بل ټرین په کاري روړ دی ریټ بل نه خلک شاید به ډیر مننه الله دې قدر وکړي مهرباني شکریا